I'm so excited. I'm so happy. زه ډیر خوشاله یم. له خوشاله په جامو کې نه ځایګم. I'm going to meet my family. کورنۍ ته مزم. It's not easy. It's very آسان نه ده. ډیر سخت ده. From inside the د کښتۍ دننه یوې لارې لاندې پټ یم. I am under. او هغه موټر ته پته مایم چې دننه راځي او غواړم ځان پکې پټ کړم. قاچاقړون کې راته ویل دا سفر به نږدې 15 ساعته وي او له هغې وروسته به برطانیې ته ورسیږي. هغه ویل لارې کې به نه خوځېږي ځکه بیا موټر چلوونکی پوهیږي چې موټر کې څوک شته. په لومړۍ ورځ لارې حرکت ونه کړ. د دویمې ورځې په پای کې لارې روانه شوه. نو تک که توره شپه وه، موږ هیڅ نه لیدل. نه پوهیږم 15 ساعته تیر شوي وه او که نه، خو د موټر حرکت مو احساس کړ. نو بیا په دې پوه شو چې له موټر د باندې غورځول شوي یو او رڼا مو احساس کړه. لمر مې ولید، نوره تیاره نه وه. موږ ایله اوس برطانیې ته راورسېدو. اوبه مو خلاصې شوي دي، هیڅ شی راسره نشته. تیرې درې ورځې همدا لارې زموږ کور و. نږدې دوه میاشتې مخکې له سوریې راوتلی یو. ایله اوس برطانیې ته راورسېدو. اوس مې خوب رښتیا کیږي. زه ډیر خوشحاله یم ځکه خپل هدف ته ورسېدم. زما ښه په زړه دي چې د ساحل په دې ځای کې به ګرځېدم او هغه بل اړخ ته به یې برطانیه وه، بله خوا یې فرانسه پرته وه. ما به دې خوا راکتل او داسې فکر مې کاوه چې یوه ورځ به هلته یم. تاسې پوهیږئ زه اوس هلته یم. دا ټول خوبونه مې رښتیا شول. نن د 2015 کال د اکتوبر پر 15مه دا لیک راته راورسېد. دا به زما د پناه غوښتنې په اړه وروستی خط وي. همدا اوس په برطانیا کې پناه راکړل شوه. ډیره مننه، ډیره مننه. تر اوسه مې هم باور نه کیږي. هیڅ باور نشم کولی چې دوی راځي. له باوره وتلې خبره ده. آن هیترو هوایي ډګر هم هرکلی وایي. هیترو هوایي ډګر ته ستړي مه شئ. هر کس ښه راغلاست وایي. دا الوتکه همدا اوس کېناسته، دوه دقیقې مخکې. نو اوس دوی په ځمکه دي. نه پوهیږم چې دروازې ته راوتل به یې څومره وخت واخلي. ډیر خوشحاله یم، له حده ډیر. هی، له خوشحالۍ په جامو کې نه ځایېږم. کورنۍ غړو سره مې ګورم. اسانه خبره نه ده، ډیره سخته ده. دغه دی تا ته مې ښایسته لانځکه راوړې.